السلام علیکم جی گرانو مینوالو څنګه تاسو صحت هم خدای ز سجا تورو دا وخ د نظر ماما حوالی سره خبره کول غواړم ان لله و ان الیه راجعون الله جل شانو دی ورته هغه جهان خیسته کی او مو سره ډیر خیسته وخت تیر شو جانان ډراما دا غمړم به ډراما وا بطوري لیکوال او زمام از ان ارتست په 1995 کې ڈومبے ڈرامہ واغی سرا انتہائی میناناک انسان و آرٹسٹم و ڈراموں کے بے کارم کو اب بنڈیلی ماما ہاکی وتا اس تیاد بھی اب یاد آگے نا پس سرگردان چما کل اوکڑا نو پریدا کنا ماما جی سے زبردست سورے رانی والی دے نو ڈیرا خیستہ ہٹ ڈرامہ و چی یو کال چلے دلے وا بے ما سرا زما پا خپل پروڈکشن کے لگا قدم رواخ لے دے اسماعیل شاید سیب چپکی میخینو آگا ڈرامے مالش پیت برخیلی کلے وا بیا زبا چاشم دربار کے دکان چچی چی دا آگا اسماعیل شاید سیب چپکی بچا دی دغا شان اس پس چل کی نو ډیر خسته خسته لیکل به کول او د خلکو پر خلو باندې به خندار واستل او نن هغه سړی بس اوی کنه از تای شار رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ السلام نه تپوس ک یا رسول الله سوګدا سشتا چې هغه جهاد لاړ نشي او بیا هم د شهادت مرتبه تورسی نو نبی علیہ السلام ورته ارشاد فرمایي چې کم سړی د ورځې مرګ یادی پنځی ځله مرګ یا دا دعا یادی اللهم بارک لی فی الموت و فی ما بعد الموت نو بس مرگ دی اللہ دی مولم دا سی دی عزت جوند را کی چیارا پا صحیح طریقے سرا ہاں دی دنیا نلار شو چی اللہ را نرازی دا آغا رسول را نرازی نو دیر مننا تاسو موت دعا کوئے چی اللہ مغفرت نصیب کی دیر مننا السلام